محمد حنیف د بنو اوسیدونکو دی، وایي د تیرو دریو میاشتو نه سعودي عرب ته د تلو هڅې کوي، خو د کرونا وبا له وجې د سفري بندیزونو له امله نشي کولی چې د مزدورۍ دپاره لاړ شي. وایي په کور ناست دی چې ورسره پرې د بېروزګارۍ له وجې ډېر قرضونه اوښتي دي. مزدوري شته نه دلته پاکستان کې، کمزوري ده، غریبت ده، دې وجې بهر ملکي کې دغه ده چې دمره مزدوري شته ده. الحمدللہ ما اوس ویزا کړی ده سعودي په قرضہ باندې په 15 لاکھ روپے میں کړی ده. تقریبا دا میں یو کال تیر کس په پاسه دو میاشتې پاسه یو کال میں تیر کو ومن تقریبا 15 لاکھ قرضہ در باندې وښته ده. دا په کور باندې چې ځکه چې مونږ به شي پیسونه دیر باندې د سکولې پیسونه دي د کور خرچانه پورا کېږي د بیروزګاری دی واجه. په پیښور کې موجودو په ټریول ایجنسو کې د وړاندې شان ګڼه ګوڼه نه لیدل کیږي او وایي روزګارونه یې خراب شوي دي. ټریول ایجنټ حضرت بلال اویل د خیبر پختونخوا ډېر خلک په عرب هیوادونو کې مزدورۍ دپاره تللي، خو په هغه هیوادونو کې د کرونا له وجې سفري بندیزونو سره اوس خلک نشي کولی چې دغه هیوادونو ته لاړ شي. او هلته عرب ملکونه چې کوم دي 90% اوس هم کلوز دي. سعودي عرب فلایټ کلوز دی، عمان کلوز دی، دبئی فلایټ ځي خو هغې نوې ویزې نه راځي. د یو کال نه نوې ویزې هغې بندې کړې چې کوم هغه زاړه خلک مطلب چوټي باندې ځي راځي بسات لې شي راتلی شي نوې څوک نه شي تللی. نو مطلب دبئی هم یو قسم 60-70% کلوز مرېږي. برطانیې د نهم مارچ نه د پاکستان نه راتلونکو خلکو باندې بندیز لګولې. فقط هغه خلک کولی شي چې لاړ شي کوم چې د هغه ځای آیرلینډ یا د برطانیې شهریت لري. ټریول ایجنټ حضرت علي وویل څو ورځې وړاندې برطانیا ته د تلونکو رش ډېر سیوا شوی و، خو اوس د نشت برابر دی. نه هغه بس تقریبا یو هفته ټایم و، ټول یو سپل راغی، یو هفته هم کار وکړو تقریبا پرونه پورې ابل اوس پورې. او دغه کې تقریبا مونږ ټیکټس وغیرہ جوړ کړل او هغه نه بعد دای بیا فارغ نه شو. د بهر هیوادونو نه راتلونکو پیسو قانوني کاروبار کوونکي وایي د کرونا وبا له وجې د نړۍ ډېر هیوادونو نه او په خصوصي توګه د عرب هیوادونو نه پاکستان ته رالیږل کیدونکي پیسو کچا کمه شوې ده. او تاج محمد وایي دوی ته ډېرې پیسې مزدور کار خلک رالیږي او هغوی کې زیاتره اوس بېروزګاره شوي دي، نو د دوی د پیسو راستول هم کم شوي دي. اسې کسٹمر سیستم مخ کې بچ کم دی، مونږ په ګنټه کې بچ کم دی، 15 کسٹمر انټرټین شپک کسٹمر انټرټین اوس مونږ په ګنټه کې نه چې یو کسٹمر رانیشي. د نړیوال بانک رپورټ تر مخه د کرونا وبا له کبله تیر مالي کال کې په پاکستان کې د غربت کچا په امکاني توګه 2.3% اضافه شوې او نور 8.5 لاکھ خلک د غربت په جال کې انختی دي. د سره سم IMF هم په خپل ورلد اکنامک اوټلوک رپورټ کې ویلي چې روان کال په پاکستان کې بیروزګاری 0.8% او د ګرانۍ کچا 8.1% پاتې کېدو امکان دی. ارشد مومن، وایس آف امریکا، ڈیوا، پیښور.